ویډیو به دي کې څه وکي کنه بغیر څه نه راځي دا او کنه ډیر ډیر دا ما څنګه دا وسه غناست ته غلول نه غلا دا به څه موبایل ته نه راغی غناست ته پکې نه خو نه څه څه به غناست بل لاله ته وسه پسا مړه وې به پیسې دې نو دې نو اوس نه پوهیږي.